لدله می پلاسو کی گریوانو او بارانو ولار را سره سنگ پسنگ جانانو او بارانو او کمقله و وهلی بس خاډن کی سره لاسونا پر ودی دی بلار کی پیزوانو او بارانو ویلی را تزرک و دیقان کڑن غاړه ویلی را تزرک و دیقان کڑن غاړه پسر را ته ولار د کلی خان او بارانو او کمقله و وهلی بس خاډن کی سره لاسونا پر ودی دی بلار کی پیزوانو او بارانو پټال به جوټی خوړی او تاج تاج کولا په شونډو زما غزل روانو او بارانو ډېر زیاته مننه خبرې نه کوم باران ورېږي خبرې به مشرانو کړي وو افسر افغان صاحب پاتې دی نو دا خبرې به هغه ته پرېږدو زه به یو څو شعرونه ویم افسر صاحب وایي چې خدایه تنګ شوی یم په ما خپله دنیا واړوه خدایه تنګ شوی یم په ما خپله دنیا واړوه یا د نن وخت دا کږې خولې رانه په شا واړوه او احساس را وشو په پنجره کې به مرغۍ نه ساتو احساس را وشو په پنجره کې به مرغۍ نه ساتو سامو مرۍ له راغله بس کدا وبا واړوه او نفرت دې مه کوه د نورې ګمراهۍ په لځي نفرت دې مه کوه د نورې ګمراهۍ په لځي سینې ته جوخ کوه سړی له دې ګنا واړوه نفرت دې مه کوه د نورې ګمراهۍ په لځي سینې ته جوخ کوه سړی له دې ګنا واړوه تاج د ژوند یوه شیبه بې له تا نه خوښوم یا ته را واوړه یا له دې زنځیره ما واړوه په ډګ مجلس کې ندامت سړي له نه دی په کار یعنی د ښکلو قیادت سړي له نه دی په کار په ډګ مجلس کې ندامت سړي له نه دی په کار یعنی د ښکلو قیادت سړي له نه دی په کار او چې سبا کډه وړو او جاړي راته نه یره جی چې سبا کډه وړو او جاړي راته نه یره جی مونږ سره دومره نزدېکت سړي له نه دی په کار چې سبا کډه وړو او جاړي راته نه یره جی مونږ سره دومره نزدېکت سړي له نه دی په کار او چې اهمیت پکې د ځمکې د مخلوق ختم شي چې اهمیت پکې د ځمکې د مخلوق ختم شي زه خو هم دومره عبادت سړي له نه دی په کار چې اهمیت پکې د ځمکې د مخلوق ختم شي زه خو هم دومره عبادت سړي له نه دی په کار او حدیث مفهوم دی چې دروغ د مؤمنان نه وایي مطلب مې دا چې وکالت سړي له نه دی په کار حدیث مفهوم دی چې دروغ د مؤمنان نه وایي مطلب مې دا چې وکالت سړي له نه دی په کار اسمان پړقېږي شور راخېږي سیلۍ چغې وهي د کمرې ګوټ کې لیونۍ لیونۍ چغې وهي او یقین یې پوخ وي چې روزي به راله خدای راکوي یقین یې پوخ وي چې روزي به راله خدای راکوي چې ډېرې وږي شي نو هله مرغۍ چغې وهي او د غریبۍ مېرمنه واخلم مزدورۍ له ځمه د غریبۍ مېرمنه واخلم مزدورۍ له ځمه د کور په ور کې مې وړه بچنګۍ چغې وهي د غریبۍ مېرمنه واخلم مزدورۍ له ځمه د کور په ور کې مې وړه بچنګۍ چغې وهي او چې د استاد قدر ونه کې په مکتب کې نو بیا چې د استاد قدر ونه کې په مکتب کې نو بیا په سوزکي پسې شیرګړ او درګۍ چغې وهي چې د استاد قدر ونه کې په مکتب کې نو بیا په سوزکي پسې شیرګړ او درګۍ چغې وهي او توره تیاره هم در اپرې نه وځي تاج یاره توره تیاره هم در اپرې نه وځي تاج یاره باران شو مزه زمونږ پوری خړګۍ چغې وهي.